بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایم. نن موږ تاسو په HTML کې فارم اټریبیوټس کاروو. اټریبیوټ موږ تاسو الریډي وویل چې څه ته وایي. د HTML ټګ ځانګړتیا ده چې د هماغه ټګ په اړه باندې اضافي معلومات ورکوي. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته پروګرام لیکم. هغه پاتې اټریبیوټ چې د فارم اړوند دي هغه باندې غږیږو، عملي کار کوو. راځم باډي برخې ته. په باډي برخه کې زه څه کوم؟ فارم اخلم. فارم یو چوکاټ کانټینر جوړوم. په دې کې زه مختلف الیمنټ یوز کوم. لیبل اخلم. په لیبل کې ورته فار ټاکم او دلته ورته وایم چې اپ نیم یعنې فرست نیم سیده. راځم لاین بریک اخلم. دلته راځم انپوټ الیمنټ کاروم او ټایپ مشخص کوم ته چې ما سره ټیکسټ ده. آی ډي ورکوم چې اپ نیم ده، ترڅنګ نیم هم ما سره اپ نیم ده او پلیس هولډر ما سره ده چې انټر یور نیم. دا کلوز کوم. بي آر اخلم. راځم لیبل اخلم او په لیبل کې ورته لیکم چې لاست نیم ال نیم یعنې لاست نیم سیده او دلته ورته لیکم چې لاست نیم. راځم دې لپاره هم څه انپوټ الیمنټ اخلم او دلته ورته لیکم، البته ټایپ مشخص کوم چې ټیکسټ ما سره آی ډي ال نیم، ترڅنګ نیم هم ال نیم. پلیس هولډر ورته ټاکم چې ما سره انټر یور لاست نیم. بیا راخلم. راځم دلته یو بل لیبل اخلم د ایمیل لپاره. او راځم دلته انپوټ ټایپ مشخص کوم چې ما سره ایمیل ده، ترڅنګ آی ډي هم ما سره څه شی ده، آی ډي باید موږ سره ایمیل، ترڅنګ نیم هم ایمیل. ځم دلته یو HR اخلم، البته HR هاریزنټل لاین، یو بریک کموم. دلته یو انپوټ اخلم او په انپوټ کې څه کوم؟ ټایپ سبمیټ. دا کلوز کوم، کنټرول اس کوم. موږ ویلي چې فارم کې موږ سره اکشن ده. اکشن دا وایي چې کوم معلومات چې موږ په فارم کې انسرټ کوو دا چیرته لاړ شي. سیده دې پخوا کې موږ الریډي تېره ورځ ویلي وو میتود موږ سره د معلومات په کوم ډول باندې لاړ شي. موږ سره ګیټ و پوسټ و مهمې ډیالاګ ادي حالت ده. ګیټ کې موږ تاسو سره معلومات په براوزر کې ښکاره کېدل او کله چې موږ پوسټ یوز کوو چې ډېر یوز کېږي او ګیټ څوک نه یوز کوي. پوسټ کې موږ سره معلومات بیا خوندي وي، سکیوري په براوزر کې نه ښکاري. راځو نن موږ سره اکسپټ چارسیټ یو ټي اف اته دغه اټریبیوټ ته یو په فارم کې دا څه کار کوي؟ انکوډینګ کوي. په کوم شکل باندې؟ کله چې زه دغه فارم کې کومه ډیټا چې دغه انسرټ کوم، سیده بیا دغه سبمیټ کوم، دا سرور ته ځي. په سرور کې به ماته په منظم او صحیح شکل باندې ښکاري. ځکه کیدای شي زه دا په عربي ژبه ډکم او پښتو دري یوز کړم یا د دې پخوا کې انګلیسي یوز کړم، نو دا به ګډه وډه نه راځي. بعضې وخت کله چې موږ دغه یوز نه کړو دغه اټریبیوټ، نو هغه ګډوډ سمبولونه راځي لکه ABCD یو دوه دغسې $8 $، په دې شکل باندې داسې سمبولو ته وړي چې هغه د لوستلو او پوهېدلو وړ نه وي. نو دا اټریبیوټ چې کله موږ تاسو یوز کړو ډیټا په منظم شکل باندې موږ تاسو ته په سرور کې ښکاري، سرور ته انتقالېږي البته او د پوهېدلو وړ وي. کنټرول اس کوم. راځم براوزر ته. راځم براوزر کې پروګرام رن کړم. دلته موږ نه ورباندې پوهېږو سیده، او کله چې سرور ته انتقال شي موږ خپل معلومات وګورو په ډیټابیس کې، نو بیا به هغه منظم ښکاري موږ تاسو ته. راځم فارم کې دلته موږ یو بي آر نه ده اخیستی، به وکړو کنټرول اس کوم. د دې پخوا کې موږ سره په فارم کې بل اټریبیوټ چې دا آټو کمپلیټ ده. ګورئ دا زه لرې کوم. راځم دلته لیکم چې آټو کمپلیټ دا دې ما سره آف وي. کنټرول اس کوم. راځم فارم ډکوم، دا ریلوډ کوم. دلته ورته لیکم مثال احمد. ګوره ماته کوم وړاندیز رانغی، سیده
لاست نیم باید زه یې ټایپ کړم دلته ماته څه نه راځي یو میسیج نه راځي چې دغه نوم واخله یا دغه نوم ته مخکې لیکلی غواړي چې همدا سلیکټ کړې یو لیست د پیشنهاد نه راځي سیده مثال لاست نیم ورته لیکمه چې خان ایمیل ورته لیکمه چې مثال atal@gmail.com او دا سبمیټ کوم ډیټا سبمیټ سوله سیده خو که چېرته زه دغه برخه آن کړمه اټو کمپلیټ دا څه کار کوي آن مې کړه سیده کنټرول اس کوم راځم براوزر ته دا ریلوډ کوم دلته ورته ګوره کله چې زه د انپوټ ساحه کلیک وکړم ما ته دغسې سیوډ انفو راځي سیده چې دغه نوم ولیکه دغه نوم ونه غواړي که نوی پیشنهاد وي د وخت د سپما او سهولت په موخه باندې ایمیل ادرس ولیکه مثال دغه ایمیل ادرس ډیټا سبمیټ کړه ګوره زموږ کار یې اسانه سیده که نه نو اټو کمپلیټ موږ سره ورته کار ترسره کوي د دې په خوا کې موږ سره نیم ده نیم څه کار کوي د دې په توګه باندې موږ چې کولو فارم ته نیم ورکولی شو مثال رجسټریشن فارم سیده دی ما فارم نوم سیده نیم په توګه باندې موږ چې کوو فارم ته نیم ورکولی شو او تر څنګ یې موږ سره ان ټایپ ده سیده انکریپشن ټایپ په دې کې موږ سره درې ډولونه دي کله چې موږ تاسو وغواړو رجسټریشن فارم یا بل کوم لاګین فارم وي سب فورم وي دغه یوز کړو دغه معلومات سره ورته لاړ شي بیا موږ په دې کې دغه ټایپ یوز کوو کله چې موږ تاسو ډیټا سرور ته لیږو هغه موږ سره یو فارم وي یوازې سیده هغې کې ډیټا انسرټ کوو داسې یو څه نه وي چې موږ یې باید اپلوډ کړو لکه تصویر ویډیو یا کوم پی ډي اف فایل داسې فایل نه وي چې اپلوډ ته اړتیا ولري موږ دغه یو یوز کوو او په ډیفالټ حالات کې هم همدغه یو وي سیده تر څنګ یې دویم حالت چې د موږ سره هغه ملټي پارټ فارم ډیټا ده کله چې موږ غواړو یو فایل وي یو پی ډي اف فایل وي غټ فایل وي د پخوا کې یو غټه ویډیو وي تر څنګ یې اډیو وي یا بل کوم فایل وي موږ سره سیده هغه غواړو چې سرور ته اپلوډ یې کړو سرور ته ولېږو بیا کوم اپشن کارو دوهم اپشن چې هغه ملټي پارټ فارم ډیټا ده دې څخه استفاده کوو یعنې کله چې موږ تاسو غواړو سرور ته ډیټا ولېږو انکریپشن ټایپ سیده انکټایپ نو دې کې موږ سره درې اپشنې دي عادي فورم وي رجسټریشن فورم وي لاګین فورم وي عادي فارم ډیټا وي موږ لومړی اپشن انتخابو کله چې موږ غواړو کوم فایل اپلوډ کړو هغه انتقال شي سرور ته بیا موږ د ملټي پارټ فارم ډیټا څخه استفاده کوو د دې په خوا کې درېیم ډول چې د موږ تاسو سره هغه چی ده هغه موږ سره enctype ټیکسټ لاین ده دا عموم کې د پریکټس او همداسې ازموینې په موخه باندې کارول کیږي هم دوه ډول موږ سره مهم دي لومړی ډول ډیفالټ حالات ده او دویم ډول چې کله موږ غواړو فایل هم اپلوډ کړو هغه ته اړتیا وي بیا موږ دوهم ډول کاروو تر څنګ یې موږ سره نووالډیټ ده نووالډیټ څه کار کوي ګورئ که زه راسم ما دغه اټریبیوټ وکاروو چې نووالډیټ کنټرول اس کوم راځم براوزر ته دا ریلوډ کوم دلته معلومات لیکم مثال نوم اتل ده لاست نیم چې د هغه خان ده ایمیل ادرس ما سره یو دوه درې ده په ایمیل ادرس کې که تاسو یو دوه درې لیکلي نه خو زه یې دلته لیکم اوس که دا فارم سبمیټ کړم ما سره فارم سبمیټ څه دا ولې دا ما دلته ورته دغه اټریبیوټ کارولی ده چې د ډیټا والیډیټ مه کوه شته یې مه ګوره فارمټ ته چې دا ایمیل ده که نیم ده که یوزر نیم ده که پاسورډ ده مقصد چې سبمیټ باندې کلیک کړو که سرور ته لیږه سبمیټ کوئ خو دا څوک نه یوز کوي سیده په یوه اټریبیوټ ته نو دې لپاره موږ څه کوو که دا یوز نه کړمه زه راسمه اوس دلته کنټرول اس کړمه براوزر ته راځم دا ریلوډ کوم سیده اوس راځم دلته ورته لیکم نیم لاست نیم خان ایمیل مثال دغه البته که زه ایمیل ونه لیکم غلط لیکم سیده مثال سمیع اته سیده ایمیل خو مې نه ده ورکړی یو نوم چې دغه خاص متن ده دا سبمیټ که ماته به څه وایي ماته وایي چې پلیز انکلود اټ in the email address سیده که نه فارمټ یې مشکل لري دا ولې ځکه چې ما دلته نووالډیټ نه ده ورته انتخاب کړی سیده په ډیفالټ حالات کې چې وي فارمټ باید صحیح وي که چیرې نووالډیټ انتخاب کو بیا که همدې شکل باندې هم وي هغه به چې کېږي سبمیټ کېږي مثال که راسم دلته ورته ولیکم چې نووالډیټ کنټرول اس اوس که راسم دلته لوډ یې کړم یو دوه درې څلور
سبمیټ ډیټا سبمیټ سوله سیده نو نو والډیټ موږ سره دغه کار ترسره کوي د دې په خوا کې موږ سره ټارګټ ده ټارګټ څه معنا ټارګټ وایي چې دا فارم چې تا ډک کله چې سبمیټ ور باندې سبمیټ تڼۍ باندې کلیک وکړه نو دا فارم دې چیرته خلاص شي مثال زه بلنګ انتخابوم سیده کنټرول اس کوم راځم فارم ډکوم لږ غټ کم چې کار شي لاست نیم ورکوم ایمیل ادرس انتخابوم سبمیټ کله چې سبمیټ باندې کلیک وکړم دلته ما بلانک انتخاب کړی کله چې بلانک انتخاب کو دا به ماته په یو نوي ټب کې خلاصي یو نوي صفحه کې سبمیټ کوم البته کنټرول اس کوم راځم دا ما سیو کړم ټارګټ بلانک کنټرول اس سکرا شمه دا ریلوډ کم کورې ماته په نوي ټب کې خلاص وینئ په همدې خپله صفحه کې ماته خلاص نشته یو نوې صفحه کې ماته خلاص خو که چېرته موږ تاسو څه وکړو راسمه دغه ورته انتخاب کړم چې سیلف ټارګټ سیلف ده یعنې په همدې صفحه کې دې خلاص شي سیده دا زه پاکوم دا کلوز کوم راځم دلته دا ریلوډ کوم معلومات بیا انټري کوم له سره سبمیټ کوم سیده ما ته په همدې صفحه کې خلاصي ګورئ په همدې صفحه کې چې کېږي هغه د کارولو وړ وي تر څنګ کې موږ سره دوه نور ډولونه هم دي په دې کې چې یو پارنټ ده او بل ټاپ ده پارنټ موږ تاسو ته په پارنټ صفحه کې خلاصیږي که چېرته موږ تاسو آی فریم یوز کوو آی فریم په دې معنی باندې چې د یو ایچ ټي ایم ایل صفحې په داخل کې بله ایچ ټي ایم ایل صفحه وي نو دا به په پارنټ صفحه کې موږ تاسو ته خلاصیږي کله چې پارنټ یوز کوو سیده او د دې په خوا کې کله چې موږ تاسو ټاپ یوز کوو دا هم د پارنټ په شکل باندې که موږ تاسو ډېر آی فریم یوز کړي وي یعنې یو ایچ ټي ایم ایل په صفحه کې موږ تاسو ډېرې صفحې خلاصې کړي وي نو دا به یې په ټاپ کې راځي خو که چېرته آی فریم موږ نه یوز کړی ټاپ او پارنټ دواړه دي چې په ډول باندې کار کوي دا سیلف په شکل باندې کار کوي یعنې خپله په همدې صفحه کې خلاصیږي نوي ټب ته اړتیا نشته دا به موږ سره د ایچ ټي ایم ایل فارم ټګ هغه کوم اړین اټریبیوټ چې په دې باندې پوهېدل تاسو ته مهم و او نن ورځ مې همدې ته ځانګړې کړې وه